بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسئ همدا شی باندې لار خونې خبرونه په ژوندۍ بڼه ګوري او زموږ د خبرونې نننۍ موضوع د رواج عنعنات او کلتور خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې تل پسیر نن بیا هم محترم الحاج مولانا سمیع الله ریحان صاحب را سره د کور دی ودان چې له ځان سره لرو قدرمن لیدونکو همدا شی به تاسو هم کولای شئ چې د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د هغو پوښتنو چې ځواب یې نه لري ځواب یې له قدرمن ریحان صاحب څخه ترلاسه کړئ ریحان صاحب درته خره غلاسو ستړي مشي هر کله راشي ډیره مننه قدرمن سیرت صاحب خوشاله او سوکاله اوسئ ریحان صاحب نن پر رواجونو باندې خبرې کوو خپله رواج کلتور عنعنات په شریعت کې څومره مشروعیت لري ديرخه الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد سيرت محترم تاسو تو تخنيكي همکارانو تا په هواد کې د هواد نه بهر ټولو درنو لیدونکو تا خويندو ورونو تو خصوصا خپل منوالو تا السلام علیکم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام د اسلام مبارک دین هغه مکمل دین دی چې د انسان ټول ضرورت او د انسان د پاره هغه لارې چارې چې په کوم باندې باید د عملو کیو د په هغه باندې ترقیو کی هغه د تخودلې دی واضح کړی دی. بعضی قومونه دا سوي چې هغوی خپل رواجونه لري، بله رواج یا عنعنا یا دود د هر هغې عمل ته وایي چې د ابا او د اجدادو نه په چا کې راپاتې وي او په هغې باندې خلک روان وي او دې خلکو ورته خپله مشروعیت ورکړی وي. د دین عالمان فرمایي چې داسې یو رواج یا عنعنا یا دود تقریبا درې واړه په یو معنا سره راځي، الفاظ مترادف دي. بله که چیرې دا په یو قوم کې په یو ولس کې داسې یو څه وو خو د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې نه و، یعنې د پیغمبر علیه السلام د اقوالو سره په ټکر کې نه و، د اسلامی اصول سره په ټکر کې نو، نو بیا هغه جواز لري. هر کله چې د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې، د اسلام د سپیڅلي احکاماتو سره په ټکر کې، د اسلامی اصول سره په ټکر کې، نو بیا هغه مشروعیت نه لري. مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. بله السلام علیکم سر. وعلیکم السلام خالد السلام شه مهربانی تاسو ته او مولوی صاحب ابراهیم ریحان ته سلامونه وړاندې کوم. خدای کی چې خاورز ولري شه یا پښتنه مې درلو د مولوی صاحب ریحان نه مهربانی چې زم په ما باندې سر زکات اوخته او نو ما زکات چې اوس مې هغه زکات پیسې په دې قرض اسانه باندې جاله پر رضا ورکړي دي، نو په ما باندې زکات اوري که نه؟ او د بل پښتنه دا وه صاحب، د زکات نغدې روپۍ ورکړې چې ښه ده، او که مثال غوړي یا بوره وریجې دا شعرونه چې ورته واخېستل چې دا ښه دي ورته که نه؟ دا پښتنه ده. سمه ده، خپرونه ګوره ریحان صاحب را سره دی، په دې اړه معلومات درکوي مخته. ریحان صاحب اوس راځو، ډېرو رواجونو د شریعت ځای خپل کړی او عام خلک یې پرېښودو ته هم تیار نه دي، څنګه به دین د رواج ځای نیسي؟ ګورئ، ما مخکې وویلی چې بعضې رواجونه داسې دي چې هغه د خلکو د پلار د نیکه نه همداسې په خلکو کې نغښتې دي او د هغوی د روزمره زندګۍ یو فعل یا یو کار ګرځېدلی دی چې هغه د خپل روزمره زندگی داسې عیاره کړې ده او جوړه کړې ده چې دوی په هغې باندې تر څو پورې عمل نه وي کړی، دی وایي چې زما ژوند خراب دی. نو که چیرې مسلمه خبره دا ده که د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې خو هغه نشي عملي کولی، دا چې ولې د دین ځای نیولی دی، نو دلته یوه عمده وجه دا ده چې ناپوهي ده، هغوی ناپوهتیا ورباندې زور کړی دی، د اسلامي احکاماتو د اصولو نه خبر نه دی، د علما او اقوال نه دی اوریدلی، احادیث د پیغمبر علیه السلام نه دی اوریدلی، او په هغې باندې عمل کول د دوی دپاره اسانه ګرځېدلی دی چې دوی باید د بجای د دی چې په قرآن او په حدیث باندې عمل وکړي په خپل رواج باندې عمل وکړي. یو دا وجه ده. دوهمه وجه دا ده چې علمای کرامو هغسې دې خلکو ته نه ده رسولی څنګه چې ضرور وه، څنګه چې لازمي وه. شاید بعضې علماو په دې رابطه باندې ډېر څه کړي وي، هغوی ډېر خدمتونه کړي وي، خدمات یې وړاندې کړي وي او درسونه یې کړي وي، تقاریر یې کړي وي، خو بهرحال
ولستا هغه سي فهم ورکول چې ولس په دې باندې پوه شي، ملت په دې باندې پوه شي، امت مسلمه په دې باندې پوه شي چې زه خو په رواجي سیستم باندې روان یم، دا چې هر څه کوم خو دا خو صحیح نه دي، زما دپاره دا ناجایز دي چې زه یې کوم. نو سړی باید دې ته دقیق فکر ولري، که چیرې دې ته یو سړی دقیق فکر ونه لري خو بیا دې په غلطه لار باندې روان دی. دا چې رواج راغلی د دین ځای خپل کړی دی، د دین په یوځي کې دی قرار لري، نو هر څومره عجل تر چې کېږي سړی باید رواجی عمل ته فعل ته د پاټکې کې دیو سړی دینی اصول په نظر کې ونیسي. که چیرې دینی اصول موږ په نظر کې ونیسو، دین به بیا د رواجونو قرباني شي. موږ وایو رواجونه قرباني کوي لرې کوي هغه، بلکې د دین ځای د قرآن ځای هغه سړی عملي ونیسي. دا چې دی وایي ما ته د پلار نه پاتې دی او د نیکه نه راته پاتې دی، زه باید په دې باندې عمل وکړم او دا مې کړی، دا ټولې اوایي خبرې دي. ځکه اوایي خبرې دي که ستا پلار په غلطه باندې روان و، نیکه دې په غلطه روان و، پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک چې مکه مکرمه کې را پیدا کیږي او په مکه مکرمه کې د توحید لمر راخیږي او د هغې د رسالت شغلې راخیږي د محمد رسول الله، نو پیغمبر علیه السلام تمام رواجونو ته د پاټکه ایښی دی. دا نه وایي چې نیکه مې داسې کړی دی، غور نیکه مې داسې کړی دی، ابا او اجدادو مې داسې کړی دی، د مور د طرفه نیکونو مې داسې کړی دی، نه نه، بلکې وایي بس اله العالمین ومنئ، واحد لا شریک ذات ومنئ، د بوتانو عبادت مه کوئ او په رواجونو باندې عمل مه کوئ، بلکې په قرآن او په حدیث باندې عمل وکړئ، دا ستاسې د کامیابۍ لار. مننه ریحان صاحب، اړیکه لرو خو فکر کوم چې چنار وایي چې اړیکه قطع شوه. راځو دې ته ریحان صاحب، تاسو مخکې علماو ته مې اشاره وکړه، واقعا علما دي چې د رواج مخه به نیسي او هم دوی د رواج مخه نیولی شي تر څو رواج د دین ځای ونه نیسي. راځو دې ته یو طرف ته که موږ او تاسو وګورو په ډېری رواجونو کې دا مشروعیت چې مور کړی زموږ علما پکې خپله ناست وي، هلته قرار لري پکې. دلته بعضې وخت کې علما وایي چې مونږ خو حق وایو خو په چا تاثیر نه کوي، خو بل طرف ته که مونږ بعضې علما هغه علما چې په کفري نړۍ کې دي، حتی هغوی تبلیغ کوي، د هغوی تبلیغ کې دومره تاثیر دی چې غیر مسلم مسلمان کیږي. خو دلته چې مسلمانان دي، قرآن مني، ایمان پکې شته دی، بیا هم زموږ علما دومره قناعت نه شي ورکولی تر څو دوی د رواج نه رامنی شي او دین ته غاړه کېږدي. ولې علت یې په کوم ځای کې دی؟ لومړی دا خبره چې په نور غیر مسلم نړۍ کې یو سړی د یو عالم په تقریر باندې د هغه په خوله باندې مسلمانېږي، ګورئ دا ډېره تعجب وړ خبره نه ده. ولې تعجب وړ خبره نه ده؟ ځکه تعجب وړ خبره نه ده چې سړی که کافر دی، هغه تعلیم یافته دی، هغه دین مطالعه کړی دی، هغه دین مطالعه کړی د لمدې خټې لږې اوبه دارو وي، صحیح ده؟ هلته ده یو بعضې د میډیا په مخ باندې داسې ښودل کېږي، د میډیا په مخ باندې داسې ښودل کېږي. یعنې زه په کابل کې، په ننګرهار کې، په جلال آباد کې، په ډېرو ښارونو کې زه دې شاهد یم چې عیسویانو یا هندوانو هغوی ایمان را وړی دی، خو لس میاشتې بعد بیرته تښتېدلي په خپله مخه باندې تللي دي. وجه دا ده چې د یو چاندې دپاره راغلي دي او تللي دي په خپله مخه باندې. دې باندې باید سړی د حق نه سړی باید سترګې پټې نه کړي. هغه علما چې هغه په نوره نړۍ کې کفري خلک د هغې په لاس باندې ایمان را وړي یا کافران د هغې په لاسونو باندې لاسونه ږدي او ایمان را وړي، دا موږ دپاره ښه زیری دی. موږ د دې استقبال کوو، بلکې دا علما هم تقدیر او دا خلک هم تقدیر. خو ای کاش چې تنها امر بالمعروف ونه کړي، نهی عن المنکر دا غیر پار ضروری ده. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر. سره باید دې نه منوي کی هغه ټایم کې دا قیافه اسلام ته برابر نه ده، دا دا قواره اسلام ته برابر نه ده، هغه دا لباس ته اسلام ته برابر نه ده، تنها کلمی ویل خونی دي کنه، دا ضروریات پورا کول، پاغه باندې عمل کول دا ډیر مهم. خو کزمو علما اوس نه عن المنکر نشي کول، امر بالمعروف دی کی رواج خو دې ختم. ګورئ علما باید امر بالمعروف کی، نهی عن المنکر کی، لیکن هیڅ شک نشته ده. دا هم د عالم وظیفه ده، دا هم د ژورنالیست وظیفه ده، دا هم د مسلمان وظیفه ده، دا د هر چا وظیفه ده. هغه علما چې هغه نه کوي، هغه نه کوي، یوازې جمعات اشغال کړی دی د پاره چې د جمعات، بلکې مشروعیت ورکوي ریحان صاحب، خپل وخت ګډون کوي، دی وخت ضایع کی، خپل وخت تیر کړي، دی د رواجونو قرباني شوی دی، یا قوم ته څه ویلی نه شي، یا نورو خلکو ته څه ویلی نه شي، او بلکې دی داسې په خپله باندې یو څه کوي چې هغه په خپله د اسلام او د قرآن نه خلاف دی. دلته دی په خپله باندې ناپوه دی، دلته بیا د ولس ته تاوان ګرځي. ولس غلطي کړې ده چې امیر سړی راوسی د عالم په نوم باندې کېنولی دی. ولس باید عالم راولي، عالم هیڅکله داسې نه کوي چې یو سړی واقعا عالم وي، او چې یو سړی امیر ځان د عالمانو په ټیله کې وهلی وي، د هغوی په ډله کې ځان ولي، خو طبعاً به داسې کېږي. مننه ریحان صاحب د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. خالد احمد زموږ غوري کم زیادہ عملیات کرے دیکھا احمد
نس دی عملیات کړی هزار اور دی او بوی اجازه نه لرم دی او بو ته او به دی ښه هزار و هغه څنګه پوښتنه سمه ده قدرمن لیدونکو بیا هم ستړي مشه محترم لیدونکو زمنګ نننۍ موضوع رواجونه او انانات ته ځانګړې شوی ریحان صاحب راځو چې تمخه تاسو په دې تفصيلي رڼا واچو لخوا د سر رواجونو ته راځو ډېرې وخت زمنګ خبرونه سره مخلګړې کني سي پښتني کوي تاسو ورته ځوابونه ووي ژوندۍ سکه چې زمنګ هغه مړی مل رواجونو خلاص ندي حال تم رواجونه کله چې دوی پښتني او کې تاسو یې ردوي ورته چې رواج ته خوب مخکې لکه مخکې چې پښتني پښتنه کې مې دغه نوم د علماو ذکر که بیا یې درته وایم ریحان صاحب چې بیا هم دغه تاسو یا ټول علما یا اسلامي شریعت چې ورته رواج وي د دین برخه یې نه ګڼي بیا هم علما مشروعیت ورکوي په دغې رواجو دغه مړو کې چې کم دي یو خو سیرت صاحب باید عالم او غیر عالم معلوم وي الواخور سخاتخور کپنکش مړو پسې ګرځېدل خیراتونو پسې ګرځېدل شورواګانو پسې ګرځېدل شولو پسې ګرځېدل یو د دې خلکو ترمنځ فرق وکړي از برای خدا تاسې عالم او غیر عالم ټول په یو تله باندې مه تلئ سړی باید فکر ځان سره وکړي د ولس کې غلطي ده ولس کې څه غلطي ده ولس ځان ته داسې امام راولي وایي ما ته ارزانبی مولا پیدا کړه نو چې ارزانبی مولا راولي هغه به په تا باندې رواجونه بیا کوي داسې عالم راوله چې که ماش زنه ډېر واخلي چې اولاد ته د علم زده کړي اولاد ته دې دین وخی تا ته دین وخی جمعه دې په آبادی مړی دې په شریعت برابرې واده دې په شریعت برابرې نکاح دې په شریعت برابرې نامزادي دې په شریعت برابرې داسې څوک مه راوله چې د مړو ټیکه داري رئیس الاموات مه راوله چې یا مړی لمبی یا د سخت صابون پسې ګرځي یا د سخت د کفن نه ځان ته کالي کړي یا سخت په هېڅ حالت نه پرېږدي یا د فاتحو دپاره میراب کلک نیولی د میراب نه نه خوځېږي قرآن ډبول چې د میراب نه پانه سې چې کلکه د فاتحې ځای نیولی ځکه په هغې کې پنځهویس دی از برای خدا دا ګورئ دا دا خلک چا راوستي دي جوماتونو ته دا د جوماتونو ته دي ولس راوستي دي دولت دا نه دي معرفي کړي دولت چې څوک معرفي کوي رسمي امام معرفي کوي هغه څوک معرفي کوي د هغه نه امتحان اخلي چې هغه عالم دی اسناد یې ګوري ارزیابي دي که نه دي ارزیابي دا مدرسې نه فارغ دی که نه دی فارغ دا چې په کلي کې یو څوک چا راوستی امام کړی وي او د هغه نه پوښتنه نه کوي دا د هغه غلطي ده هغه بیا هېڅ شی نه مني دا زما د جومات امام دی نو ستا د جومات امام دی دی په سبق پوهېږي که دی په سبق نه پوهېږي دی په درس پوهېږي که دی په درس نه پوهېږي دی په حدیث پوهېږي که په دې نه پوهېږي دی په ترجمه پوهېږي که نه پوهېږي د هغې نه بعد خود به خود به تا ته رواجونه راوړي بل دا دی چې بعضې خلک د دین په نامه باندې تجارت کوي بعضې خلک د مدرسې په نوم تجارت کوي بعضې خلک د مساجدو په نوم باندې تجارت کوي بعضې خلک دا دي چې هغوی د دین نه د خپل ځان دپاره د روزۍ د ګټلو یوه اله جوړه کړې ده د دې او د هغې تر منځ د ځمکې د اسمان فرق دی سیر صاحب عالم چې عالم وي هغه چاته نه وایي چې تاسې تاسې اوس داسې خلکو چې صحیح خبره کوي د داسې خلکو اوس مخنیوی څوک باید وکړي څنګه وکړي ځکه همدغه په ټولنه کې منلی شخص دی خلکو پسې شاته ودرېږي مونځ ورپسې کوي خپل امام یې ټاکلی اوس په ټولنه کې ځای لري څوک به مخنیوی کوي دغه خلکو ګورئ لومړی د حج اوقاف وزارت په دې باندې مکلف دی وظیفه دې څه ده وظیفه دې همدا ده چې دا شی نه کنټرول کړي بلې دا یې دوی حق دی داسې وزیر راوله چې هغه پخپل عالم وي داسې وزیر راوله چې هغه مولا وي داسې وزیر راوله چې هغه علما پیژني او هغه علما درک کولی شي د چاپلوس او د عالم ترمنځ فرق وي بلې د اخون او د عالم ترمنځ فرق وي د امام او د خطیب د پاره هغه څه مقرر کړه شرایط چې په هغې باندې هغه برابر وي حکومت په لومړي قدم کې باید د دې مخنیوی وکړي بدبختانه چې حکومت په دې رابطه څه نه وي بس چا چې سپین پټکی وهلی دی چپنې اغوستې ده هغه عالم دی په دې ټولنه کې هغه عالم دی هغه که یو ور سبق ویلی که یې ویلی که نه دی ویلی په دې ټولنه کې خلک هغه ته احترام لري زه خلک په یو طرف تقدیروم ولس یو طرف ته ښه کوي چې دا سړي قدر کوي ځکه د عالم په نوم یې کوي د عالم په نوم باندې کوي بل طرف ته دا ولس ګرم دی دی ولې د خپل عالم نه پوښتنه نه کوي چې ته په څه پوهېږې په څه پرې نه پوهېږې ته چې زما په جومات کې امامت کې تا درس ویلی دی ته د امامت قابل یې تا ته د امامت شرایط معلوم دي تا ته د جمع فرایض واجبات سنن مندوبات مکروهات مباحات مفسدات دا درته معلوم دي که دا ورته معلوم و خو فبها ونه یمه که نه معلوم خود به خود به ټولنه د رواجونو نه ډکوي بل دا دی چې قومي سپینګیرو په دې کې ډېر ښه کردار چې هغوی ادا کوي د خپل ځان دپاره البته قومي سپینګیري ملکان هغوی چې کوم حرکات کوي په ټولنه کې
نه هغوی څوک د خیرات نه منې کوي، خیرات پرې لازمي ګڼي چې باید وی کوي، سات ورباندې لازمي ګڼي که وسې کېږي که نه کېږي، لا نورې نخرې پسې راوتې دي. نو دا ټول هغه څه دي چې د دین ځای خپل کړی دی او اساسي اصلي دین د خلکو نه پاتې دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې مړي راغلي دي، څه رقم یې کړی؟ نبی علیه السلام لورګانې واده کړي، څنګه یې کړي دي؟ نبی کریم علیه السلام صحابه کرامو ته اولادونه غوندې وو، ودونه ورته کړي، څنګه یې کړي؟ نبی علیه السلام پخپله ځان ته واده کړی، څنګه یې کړی دی؟ یوازې مولیان هم دي کې نه دي ملامت، دا ښځې هم پکې ملامتې دي، ودونو کې رواجونه د ښځو کړي دي، دا ښځې یې کوي. دوی کله خفه کېږي وایي مولوي صاحب موږ پسې ډېرې خبرې کوي. وا ګوره زه حق وایم، حق وایم، خبره نه پټوم. علما سپین ګیرې خویندې دا ټول د توبه د رواج نه وباسي. ښه مثال یې زه دا وایم، تا یو مثال اوسه پورې ونه ویل، ښه مثال به یې زه درته وایم. وایي واده په خندا ښه کارېږي، مړی په جړا ښه کارېږي. اوجاړه، داسې اوجاړه چې سترګو نه دې اوښکې راشي، ځان مه وهه، ویښته مش کوه، سینه مه وهه، چغې سورې مه وهه چې همدا زه دې لیدلی یم. اوښکې دې که سترګو نه راغلې، راغلې به، ځکه چې زړه خفه شي اوښکې راځي د سترګو. واده کې که نابالغې جلکۍ وي، دیرا پکې وهي ودې وهي، وړې جلکۍ وي، نابالغې جلکۍ وي، غټانې به نه وهي، سپین ګیري به پکې اتڼ نه کوي، ځوانان به پکې اتڼ نه کوي، ډمان به پکې نه ګډئ، په سټیج باندې به ښځې نه راولي نه به ګډئ، په سټیج باندې به نارینه نه ګډئ. دا ټول رواجونه دي. نو زه وایم چې ودونه د رواجونو نه خلاص شي، برکات به پکې ډېر وي، مړی د رواجونو نه خلاص شي، مغفرت یې لازمي دی. او دا چې رواجونو باندې هر څه وي، مشکلات به پیدا کوي. البته په هغې خلکو باندې هم غږ کوم چې هغې په ټولنه کې د امام په نوم باندې زندګي تېری، د امام په نوم باندې ژوند تېری، په مساجدو کې دي، هغه هم باید قدرمن سیرت صاحب کوشش وکړي، او داسې کوشش وکړي چې تر څو پورې د خلکو ته حقیقي دین وړاندې کړي، یعنی دین پورې ملنډې ونه وهي. دین ظالم بادشاه ورته تاوان رسوي، بی دینه بې علمه ملا ورته تاوان رسوي، او جاهله پیر ورته تاوان رسوي. او نن تاسو په ټولنه کې وګورئ، د درې واړو ورته تاوان رسولی. بادشاه دې په دین صحیح نه پوهېږي، اسلامي امت کې بی دینه مولیان، بې علمه مولیان ښه ډېر دي، جاهله پیران ښه ډېر دي، خو دین ته خو همدې خلکو تاوان رسولی دی. وهل افسد الدين الا الملوك واحبار سوء ورهبانها. اې دې لپاره خلاصون لاره څه ده؟ بله، د خلاصون لاره دا ده چې خپل اولاد باندې ډېر دینی علوم زده کړو، خپل اولاد مدارس ته، شریعت ته، پونتون ته، مکاتب ته، مدارس ته، دارالحفاظونو ته معرفي کړو، تر څو زموږ اولاد عصري او دینی تعلیمات وکړي، هم عصري تعلیمات وکړي، هم دینی تعلیمات وکړي. تر هغې پورې به بیا د ټولنه ښه مخ په وړاندې باندې لاړ شي. که چیرې مونږ داسې ونه کړو، ورځې نه به بلې ته ځلیلې، او بلې نه به بلې ته ځلیلې، او رواجونه به خپل ځای پاتې. مننه خان صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. هلو، منصور ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. السلام علیکم مولوي صاحب محترم، ستړی مه شئ. وعلیکم السلام. اول تاسو او بیا مولوي صاحب ته زښته زیات کلامونه وایم. وعلیکم السلام. بیا چې زه تاسو سره له پغمان نه په تماس کې یم. مهرباني. زما یو پوښتنه وله د مولوي صاحب څخه. مهرباني. مولوي صاحب دغه د خوب په باره کښې وله، د زما حیوانانو د شپې خوب لیدلی دی چې لاس کې پلار یې وفات شوی ده، لکه په لاس کې هغه یې دغه ګوري دغه پلار یې، لکه دوی ډېر په تشویش کښې دي. دغه پوښتنه له تاسو نه کوم، او ډېره زیاته مهرباني به وي چې تاسو د دغه ځواب ما ته راکړئ. جواب نه وایي تاته به وایي. سمه ده، خبرونه ګورو مونږ خو د خوبونو تعبیر هم په خپرونه کې بند کړی، ځکه که دې ته اجازه ورکړو نو ټول لیدونکي دغه مشکل لري. خو بیا هم ریحان صاحب راسره دی که وخت په دې اړه تفصیلي معلومات درکړي. ریحان صاحب، اوس برای شو د دې د جرم ته برای شو د رواجونو، یو رواج پسې تلل حتما هلته د دین یو حکم پې ماتېږي خدای ناخواسته، جرم یې څومره دی؟ دا ګناه کبیره ده، دا منې دي، اسلام منې کړي دي، قرآن منی کړی دی، هر څه چې پیغمبر علیه السلام راوړي دي په هغې عمل پکار دی. بله، څه چې نبی کریم علیه السلام، نبی علیه السلام وایي ما چې څه درته ویلي په هغې عمل وکړي، او کوم نه مې چې منی کړی هستئ د هغې نه منې اوسئ. یعنی د پیغمبر علیه السلام امر په نیکۍ باندې دا کافي دی. نبی کریم علیه السلام چې دا ژوند تیر کړی، زندګۍ تیره کړې، دا یې ښودلي دي. بله، دا لار اصول دا هر څه یې ښودلي دي. کله چې دا ښودلي دي، خلکو ته پکار دي په هغې باندې عمل وکړي، او کومله چې منی کړي باید د هغې نه خلک منې اوسي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې څه فرمایلي دي، صحیح فرمایلي دي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې څه ویلي، صحیح ویلي دي، په هغې باندې عمل کول لازمي دي. او که څوک د دې باوجود رواج پسې روان وي،
د مثال په ډول باندې ولې ولې په واده کې ډول وې زما نیا وې په ډول را واده شوې ده زما نیکه چې واده کو نو موږ ډول پکې وهلی دی نو ځکه زما واده کې ډول لازمي دی چې وې نو که نیا دې په ډول را واده شوې ده ځکه هو تا غوړې مسې را وړې چې بغیر د ډول اوس نه قلارېږي که نه نو که ته م ډول وې سبا به تا داسې مسې پیدا چې هغه به بیا بغیر د ډول نه قلارېږي بغیر د سورنې نه به نه قلارېږي بغیر د اتڼ نه به هغه بیا نه قلارېږي ګورئ دې ته به د پای ټکی په هغه صورت کې کېښودل کېږي چې سړی دین زده کړي او په هغې باندې عمل وکړي او چې دین نه وي زده کړی ښځه په دین نه ده پوهي نر په دین نه دی پوهي شاوو په دین نه دی پوهي ناوې په دین نه ده پوهه عاشق په دین نه دی پوهي معشوقه یې په دین نه ده پوهه اغوستونکی یې په دین نه دی پوهي خرڅوونکی یې په دین نه دی پوهي نو کله چې دا په دین باندې پوهي نه وي خو طبعا به دوی د مشکلاتو سره مخامخ وي موږ وایو راځئ په دین باندې ځان پوه کړئ اوس په ټولو مساجدو کې نه خو په بعضې بعضې مساجدو کې تفسیر دورې شروع دي هغه چاته کینئ چې حقیقي تفسیر کوي هغه څوک چې د قرآن کریم حقیقي صحیح تفسیر کوي د عزت دپاره یې نه کوي بلکې د ثواب په نیت یې کوي د هغه په تفسیر کې شرکت وکوي چې تر څو پورې تاسو ته د حالات معلوم شي او که چیرې هر چا پسې سړی روان وي هر رواج پسې دا بیا مشکله ده قدرمن سیرت صاحب دا بیا ډېره زیاته مشکله ده موږ وایو شریعت چې څه ویلي صحیح ویلي دي حکم د شریعت دا لازمي دی دا باید سړی عملي کړي په ځان باندې او علما په دې کې ښه کردار ادا کوي شي ځکه عالمان ترجمانان د دین دي چې ته یې د اسلام ترجمه خلکو ته وکړي د اسلام خلکو ته بیان کړي دا علما کوي شي اخوندان یې نه شي کوی هغه څوک باور تاسې په خدای باندې وکوي مخکې ورځو کې تعلیمات اسلامي ته څوک راغلی و امتحان یې ورکو دیرش کاله خطیب پاتې دی ایمان مفصل او ایمان مجمل نه پیژنده ایمان مفصل او ایمان مجمل نه پیژنده خپل سند چې ورسره و سند خپل نشو لوستلی هغه دیرش کاله او څلوېښت کاله رسمي امامت کړی دی خطابت یې کړی دی هغه هلته خطیب دی او دې خلکو پسې روان دی او خلک هغه پسې روان دي موږ وایو چې عالم جومات راولی داسې څوک راولی د هغه پوښتنه وکړي دا اوس په دې خپل ولس غږ کو په دې خپلو مینهوالو غږ کو نن نه په خپلو مساجدو باندې فکر وکړي ستا په جومات کې څه رقم امام دی تا دین ته هڅوي که تا منافقت فسق و فجور ته هڅوي دی تا ته دین ښیي او که دی د دین مخالفت تا ته ښیي حتی په جوماتونو کې پارټي بازۍ نه جوړي دوه قومونو سره په جنګ اچول شوي امیان نه دي ملامت امی هم دغه نه ملامت دی چې عالم جومات ته نه دی راوستی بیا دی د هغې په منځ کې اختلاف اچولی وي خپل اختلافات جومات ته میراب ته منبر ته راوړي نو دې وجه نه قدرمن سیرت صاحب محترم خدای دې حقیقي علما په ټولنه کې ډېر کړي چې تر څو پورې د رواجونو نه موږ خلاص شو رحن صاحب راځو د لیدونکو پوښتنو ته هم راځو خالد پوښتنه ودې ویل چې زکات پیسې را باندې پاتې شوي وي ورکړی مې نه و په هماغه پیسې مې هغه هماغه پیسې مې چا ته په قرض ورکړي دي څه باید وکړم لومړی خو دا چې د زکات پیسې دې ولې قرض ورکولې دا یو خبره کله چې زکات په تا باندې فرض شو کال تیر شو هر څو روپۍ چې زکات در باندې راته باید تا دا مسکینانو ته ورکړی وی تا چې د چا قرض ورکړي دا دې غلطي کړې او که دا دې مقصد یې چې خلکو سره مې قرض پیسې دي زکات یې څنګه کوم زکات یې در باندې شته اوس د نورو پیسو نه زکات راواخله او ور یې کړه چاته چې دې قرض ورکړي د هغې زکات هم ورکوي نورو پیسو زکات هم ورکړه غاړه به دې خلاص د دې روبله پوښتنه دا و ریحان صاحب دغه زکات پیسې نغدې به ښه وي چې ور یې کوم فضیلت لري او که نه په ده باندې غوړي او مالګه او بوره دا پرې واخله نغدې صحیح دي پیسو باندې چې زکات وي نغدې صحیح دي ځکه خریدارۍ کې به تاوان نه راځي بله دا خپله خوښه ده اعلی مال پې اخلي ادنا اخلي او ست اخلي هر څه پې اخلي پیسې چې ورته نغدې ورکړي یا به علاج پې کوي چې هر څه کوي نو پیسې ښې دي چې په زکات کې ورکړی شي نسبت د دې نه چې سړی یو شی چاته واخلي مننه احمد پوښتنه وایي مریض یم عملیات مې هم کړی غسل سره څه وکړم نو که چېرې تا اوبه دې بدن ته ښې نه وي اوبه دې بدن ته ښې نه وي خېټه درته ډېره څیرلې وي او نه شي کولی چې ته اولامبې په تیمم باندې لمونځ کولی شي بله تیمم کافي دی ستا د غسل دپاره هم ستا د اوداسه دپاره چې تر څو پورې ته صحتمند کېږي رحان صاحب راځو د مروه پوښتنې ته وایي واده شوي مو خاوند سره چې څومره ښه کوم هغه راسره بد کوي هر وخت راته وایي چې که خفه کېږي نه پرېږدم دي طلاق در کوم درته دې ویل چې شیطان هم راته معلوم دی چې زموږ په منځ کې غمازي او شیطاني کوي څه باید وکړم تر څو مې خاوند له دغه نظره منصرف وي لومړی خبره دا ده چې که چېرې نیت پرې د طلاق کوي بیا خو طلاق واقع دی بیا خو ته شیطان پسې مه ګرځه بیا خو ستا او ستا د مېړه تر منځ مسله او مشکل دا په خلاصېدو دی
کمیره در توای چه خوشی که اومده و نیتی پیدا طلاق کرده وی خودت داوی که خفاکیگه نه که خفاکیگه نه خو بیا نیت نده چه نیت نده اراده لری اراده در تخینه دی بله اراده در میره دخینه دی نو دا یه مسئله دا دوامه مسئله دا چه خواه خبر داده چه شیطان در گریوان راونیس و شیطان تو اشتوال شیطانی که بله دوی ملاری داده چه تاو در میره کورده جورش او دره ملاری داده چه پخپل خوی که چنج زراوله بله چه میره کستا در کم حرکت ناراضه وی چه ترسو پوری آغا رازیش من نرهان سب بیا هماری کل رو السلام علیکم و رحمت الله زموغا گوری و علیکم سلام رو راول در تلویزیون غک دی بند که میره بانی پختنو که جرمانم در وطور نمیاری کنیم و مادوی سب اما پختنه در ریحان سب نه سالگیرار منظر گناه لری کنه بس تیار رواجونم و موضوع در خپراوانه گوره ریحان سب پا دیر معلومات در که ریحان سب دام پا دیر طول نکی غط رواج در دیر مصارف پی خلق کی پا چه شیبانه؟ در سالگیره چل منزی تو سالگیره چی تو پنزوز کلنم چی وی؟ کله چې هغه د پیدایش ورځ راځي د امریکا د پیدایش بیگا او که څه وخت وو اجتماعي صفحاتو کې مې فیسبوک کې مې ولیدل چې چارې جمهور ته لیکلي وو چې اته شپېته کلن شو که څو کلن شو نو تاته څه چې اته شپېته کلن دی که اویا کلن دی تاته خیر دا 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 بوټ پاکان نه دي که نه دا لومړی په دې تفسیره کوم تا چا سره څه کار دی چار څو کلنې کلن وي اوس زما مینهوالو زما د مسلو سره کار دی که زما د عمر سره کار دی مسلو زما فتوا سره هم کار دی زما عمر سره څه کار دی ستاسو تاسو ګټه نه لري ځکه هر څوک کلانه بله اساسي موضوع دا ده زرمل جانه ډېر ښې موضوع ته دې اشاره وکړه کله ناکله په دې راډیوګانو تلویزیونونو کې فیسبوکونو کې یو مردار خور کې کې راوړی و جلکیانې والکان تېنه تاوي دا د پلاني سالګیره ده یو مردار چاقور سره یې په هغې باندې هغه کیک پرې کوي دا ډېر کم عقل خلک دي دا چې هر څوک دی دا ډېر کم عقل دي دا د عقل نه خلاص دي خو کیک دې همدسې وخوره که نه پیغمبر علیه السلام دریش پیته کال زندگی تیره کرده یه ورز سالگیره المنزله ده کمی بی بی سالگیره المنزله تابعین المنزله ای چاند المنزله تا المنزله سیرت سیب نه بل چوگی نه المنزی علماء نکه ایده کار بله زب پینزه دیش کلونو ترسیده لیم سالور دیش پینزه دیش ما نیم خبر دادینه چی کل کرا پورا کی گی کی کولی کٹ کی گی و کی چنگ کی گی دا خو دا تا وقتی دا طول مولیان ملامت کل دا خپل جورنالیستان ولی ستاسو دا سکی دا نوری دنیا جورنالیستان ولی دا سکی دی خو خیر خلق زانت ہوئی دی دا سالگیرو کی کنو ولی کٹ خبردار آر چوک چی دا سالگیری دا پارا کیک اخلی حرام دی راوڑلی حرام دی خوڑلی حرام دی او غوچولی حرام دی ځکه دا په اسلام کې نشته د ثبوت په اسلام کې نه لري اسلام کې د سالګرو مناول نشته کنه لري عبادت وکړه کنه لري عبادت وکړه د لس روپوکي کې راوړی او څور لس دانې تیر ته ولاړې لکه په عمر کې کله کیک نه لیدلې په عمر کې کله کیک نه لیدلې او چا خوب ورسره یو خوځې نر ورته ولاړې نن د پلاني سالګره ده هیڅ شي سالګره ده نو دا چې پیدا کېده تیر سره ناست وي د باندې چې پلار ډزې کولې تا ته معلوم و چې په دې ورځ باندې دا پیدا شوی دی د دنیا ته راغلی دی تا ته دا معلومه ده چې پلار یې حقیقه کړې که پلار یې حقیقه نه کړې بچي پردي دي سالګري دی لمانځي بله بچي پردي دي حقیقه نشي کولی د بچي په راوړلو باندې په اولاد باندې حقیقه ضرور ده بله دی پکې شویشش کوي دا ټول رواجونه دي دا ښځې کوي او دا ښځې راغونډې کې او دا غوبل بهیې جوړ کړی وریجې بهیې خوټولي او دی به تېنه ټولې ګیر چاپېره ناست دي نو د کیکونو کټ کول په کلونو کې دغسې کول سالګري دا حرامې دي د سالګري تبریکي یو بل ته ورکول بله دا هم سینې دی حرام دی من نه رحم به هم اړیکه لرو السلام علیکم و رحمت الله متی الله زموږ غوري بلې اورم تا ته مولوی صاحب ته د شمشاد تلویزیون کرمن اوریدم السلام علیکم پښتون مولوی صاحب نه دا ته دا اکرات کې چې مړی وشي په کور والا کې اقتصاد سره ضعیفه وي نو هغه کسان پیسې په خپله نه لري خو د اسخات پیسې د رواج په ډول باندې له بل نه راکرځوي اسخات نه پرېږدي دا د اسخات ورکول مثلا که سړی خپله وسه نه لري له بل نه راکرځ کول څنګه کار ده او بله پوښتنه مې دا ده چې تاسې مخکې په برنامه کښې مولوي صاحب ویلي وو چې زه د هغه د شمشاد تلویزیون په اذان باندې په هر ځای کښې مثلا لمونځ کول او روزه ماتول او هر څه مثلا پرې روا دي نو زموږ په اطراف کښې تقریبا سمه ده خپرونه ګوره ریحان صاحب په دې اړه معلومات درکوي خو قدرمن لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي
قدر من لیدون کو به هم ستړی مشه رحمان صاحب رازو د نور رحمان له ایران نړۍ کني ولې پښتنه زاده ویل تړي را ګرمي ده چیرته ایران کې او ویل د مزدوري ته مونږ راغلي کارم کو روژم راغلو نو روژه وخرو څنګه ده هیڅ کله امکان نه لري ګران اورورا مخکې مې تاسو ته ویلی وو چې د ګرمۍ د وجې نه سړی روژه نشي خوړلی زه یو سړی بوی زه مزدوري ته تللی یم او زه روژه خورمه دا صحیح نه ده او د سعودي یا د عربي هیوادونو مسافر هغوی هم کارونه کوي نه یې چېرته داسې پوښتنه وکړله اصلا ایران کې به د روژې د خوړلو شرح ډېری بله ممکن ډېر خلک کېدای شي ډېر پوښتنې د ایران نه دغه راځي زمونږ د ورونو چې دلته روژه وخورو خو ما ویل ډېر خلک ایران کې خوري باکنه نو دوی هم ورسره عادت شوي دي ګرانه روژه به نه خوري یعنی د ګرمۍ د وجې نه او د کار د وجې نه سړی روژه نه شي خوړلی که هر چا وخوړله قصدن یې خوړلې ده او د یوې روژې مقابل کې به بیا شپېته نیسي من نه رحم صاحب عبدالوکیل پوښتنه وه وای زه د یو جومات خادم یم د پښتنو لري تفصیلی و چې امامان په نور ځایونو کې وظیفه لري او راضي په جماعت کې خلک خبرې ډېرې کوي دغه خبرې کول بې ځای خبرې څومره جرم دی اسلام مبارک دین حکم دا دی چې سړی په جماعت کې خبرې نه کوي حتی که جماعت ته څوک رانه وته ویل چې زما یو شی ورک شوی دی وایي خدای دې پیدا نه کړي دا چې اوس اعلانونه په جماعتونو کې کېږي دا بېله خبره ده بله یا په جماعت کې خلک مرکې کوي بخاري ته څنډې ته ناست وي په ژمي کې وړي کې جماعت پکې ته ناست وي ځکه جماعت کې خو برق تبن وي بله یا پکې ویده وي خوبونه کوي دا پکې حرام دي دا مني په جماعت کې خبرې کول بغیر د ضرورته یوه خبره کول هم پکې حرام دي هر څوک چې کوي ثواب یې په سین لاو کېږي او د خدای د عظیم قهر سره مخامخ کېږي من نه زیرمل پوښتنه خو سالګیره وه تاسو ورته ځواب وایي د مطي الله پوښتنه وایي دوی ویل چې په زموږ اطراف کې وایي چې کله څوک وفات شي بیا چې غریب هم وي پیسې د بل چا نه را قرض کړي هیله اسقاط کوي دغه د قرض پیسو باندې هیله اسقاط وایي څه ته ګران مینوال باید په دې پوه شي چې هیله اسقاط څه ته وایي دا یوه داسې اختلافي موضوع ده چې په دې کې خلکو سرونه مات کړي دي یو بل د یو بل پخته یې ماتې کړي دي هیله اسقاط یا د اسقاط هیله د کم میت کېږي د کم مړي کېږي زه به په دې د خپل مهرباني لیدونکي پوه کړم یو څوک دی منځونه ترې قضا شوي روژې ترې قضا شوي قسمونه یې کړي دي او مړ شو کله چې مړ شو دی خو دا دغه بیرته نشي نیولی روژې منځونه نشي کولی نو په ده باندې د فدیه ورکول لازمي دي څه یې لازمي دي فدیه ورکول فدیه ډېره ده دی پیسې نه لري پیسې کمې دي نو په داسې حالت کې د مسکینان کینی دا دې په دې مسکینانو باندې وګرځئ چې خپلوانې پکې کینني پوډري پکې کینني ماشوم پکې کینني او یو بل ته په آزادانه طور باندې وبخي ورکي علما وایي چې خدای پاک به ورته عفو وکړي دا منځونه به ورته معاف کړي بله صحیح شوه دا یو مسله شوه دا رواج رواجونه دی چې مالدار مړي پسې کوه یو سړی د کروڑپتی دی لکپتی دی ډېرې پیسې لري هغه پسې کوه نو هغه دې ټوله فدیه ورکړي د هیله اسقاط مقصد دا دی چې لږې پیسې ډېرې شي بله که چېرته یو څوک مړ دی او منځونه او روژې هم ترې قضا شوي دي او پیسې هم نه لري او یو چا ورسره تبرو وکړه قرض یې ورته ورکړي ډېره ښه ده خو که نه لري بس نه بیا لري بیا بیا لازمي نه ده زه بیا مطیع الله خان سره هم نظره یم ده سره موافق یم چې مړی په چا باندې وشي او خلک یې پرې حتمي کوي وایي هیله اسقاط یې پسې ونه کړه اسقاط دوره یې پسې ونه کړه دا څنګه مړی شلغم غوندې واخېسته خخې که نو تا ته خیر که هیله اسقاط کوي ودي کوي که نه کوي نه دی کوي بله خو هیله اسقاط چې پیسې ولري ښه دی غریب وي ټوله فدیه نشي ورکولی چې پیسې ورته ډېرې شي علما د هغې دپاره شرطونه ږدي په شرطونو به برابرۍ بله لومړی شرط به دا وي مالدار به پکې نه وي دوهم شرط به دا وي چې پیسې به دونه نه وي چې په سړي باندې زکات یا حج واوړي کمې به وي درېیم به دا وي چې ماشوم به پکې نه وي خپل د کس به پکې د کور نه وي ناست او د زړه د اخلاص به کوي یا به خپل مال وي د یتیم مال به نه وي یا به ورور پلار ورسره تبرع کوي دغه پیسې به وي که په دې شرایطو برابره وه ښه وي هوا نه یمه که نه وه برابره دانه چې یو څو دانې لوټونه راغسې دسمال کې تاو کړي او وګرځي را وګرځي داسې خلکو ته ورکړي را ورکړي بیا لس روپۍ دې نه ورکړي او نور بیرته په جب باندې منډي دا خو هیله اسقاط نه شوه دا بیا خو واقعیت دی رواج دی او داسې کول صحیح نه دي من نه د دې وروبله پوښتنه دا وي ټلویزیون نظرونو ته اشاره وکړه ګورئ سیرت صاحب ما واورېده ما ته یاد دي د بغلان نه سوالو د بغلان نه چا پوښتنه کړې وه په تیرو برنامو کې هغه ویلې چې ما د شمشاد په تلویزیون روژه ماته کړې نو هغه په فکر د ماښام کړی او هغه ته فتوا همدا وه چې ستا ماښام شوی دی بلې موږ چې کله په تلویزیون زموږ اذان تاسې کوئ تاسې لیکئ د کابل پر مهال بلې غټ پټ پی لیکئ نو د کابل پر مهال دا معنا چې کابل کې ماښام دی او ننګرهار کې نه دی یا ننګرهار کې دی نه مخکې و یا په زابل کې نه دی یا په هلمند کې نه دی حتی نور هیوادونو کې اوري دا زمونږ ځان کې دی چې هلته ماسپخینی هلته به ماسپخینی هلته به شپی نو ګرانه
چې 15 منټه او 4 منټه ولایتونو کې فرق کوي هغه فرق به ما د نظر نیسی به د شمشاد تلویزیون یا د بل تلویزیون اذان په نور ولایتو کې نه موږ التلی کو چې د کابل پر مهال او هغه ورور ته مې چې ویلو چې روژه شوي د هغه روژه ځکه شوي چې هغه په یقین د ماقام کړی وو اوس هم وایم هغه ورور ته مې چې ویلي وو چې خور وکړه ورورو چې ستا روژه شوي شوي د هغې روژه خو په نورو ورځو کې ته نشي کولی چې ته د کابل په ټایم باندې په هلمند کې او قندار کې او هرات کې بغلان کې او روزګان کې ننګرهار کې کونړ کې تور باندې روژه ماته کې هلته به د ماښام انتظار مننه یو خور اړیکه نیولې وه پوښتنه داسې وه رهان صاحب وی بغیر د پټي د مالک د اجازې نه شوتله کول یا نور داسې سابق کول تشریعت له مخې څنګه ګورئ سابق ښه شی دی شک نشته دی ویټامینونه میټامینونه او اوسپنې مسپنې به لري خو دا په دې معنی نه ده چې اوس سړی د سبا بیګا سابه پخې او پردو پټو کې دی راش کوي چې د پټي والا اجازه نه وي حرام دی منع دی نه شي کولی چې ویش کوي ممکن هغه د ځان دپاره کرلی وي نو د هغه د اجازې نه که یو چا کرلی وه او وی ویل چې هر څوک یې تې وړلی شي بیا ټول خلک کوی چې تې ویشي او که چېرته خپل ځان لپاره کړلی وه بل څوک یې نه شي وړلی مننه ریحان صاحب که په لنډو ځواب راکوي ولي الله له ننګرهار نه پوښتنه وی که د چا کار بند وي او بغیر له رشوته کار یې نه کېږي رشوت حرام دی رشوت منع دی رشوت ورکوونکی رشوت اغوستونکی د دوی منځ کې فیصله کوونکی د دوی منځ کې جوړه مدواله دا ټول حرام دی خو البته که کار دی جایز او نه کېده او رشوت یې درنه غوښته ور دی که تا ته الله اجر درکړي هغه ډبل ګناهګار دی حاجي صاحب له هرات نه اړیکه نیولې پوښتنه دا وه دی ویلې چا ته مې څو کاله وړاندې پیسې امانت ورکړې وي دنیا مې ورکړې وه بیا هغې په خپل امانت کې خیانت وکړه نه مې په دولت کې وی زور رسېږي هېڅ قسمه زور مې پې نه رسېږي هېڅ چاره نه لرم آیا شریعت ما ته اجازه راکړي چې په دې سړي حمله وکړم که ما مړ کړي هغه مړ کړم څنګه به شم بس صبر وکړه دونه چې حکومت دې غږ نه اوري او دی هم در باندې زورور دی استقامت دې کړه نورې وکړه د صبر توره دا ډېره تېره وي الله ربالجلال به ستا بدل ترېنه واخلي حمله مه کوه که ته مړ شې هم تاوان دی که هغه مړ کړي هم تاوان دی نو ښه خبر دا ده لږ حوصله وکړه من نارازو د سنم پوښتنې ته ورندار مې عملیات شوی ډاکټران ورته ویل چې یعنی ماشوم به عملیات شوی ډاکټران ورته ویل چې درې کالو پورې باید ته اولاد رانه وړي ته ضرر دی درته اوس بیا وی د یو میاشت حمل لري خو دا خو په کار دا وشي فکر د دوی ویلې خبرې ته چې دا خبره ورته کوله باید د دم فکر وی د خاوند نیم دې ته فکر وی دا چې بهر حالت څه شوي شوي دي اوس ته خپل یو متخصص ډاکټر سره یا متخصص ډاکټر سره مشوره وکړي که واقعا دا حمل د دې خزې لپاره ضرر و او د یو میاشتې بیا لرې کوی شي په ضربي پوښتنه وه اخره پوښتنه رهان صاحب په بدل واده کول څنګه لا شغره فی الاسلام بدل په اسلام کې نشته دی مګر محل مثل دی مهر مثل په دې معنا چې د نجلۍ حقوق محفوظ او حقوق خراب نشي ادې چې د همزولو څونه مهر یې هماغونه بورته تی نه او داسې کول چې بس ګل مې درکړه او ګل دې راکړه دا حرام دي دا منې دي دا مه کوئ مننه ریحان صاحب دا د خپرونې د پای شوې دي له تاسو مننه خوشحاله شکر درنو لیدونکو زموږ د خپرونې وخت هم دومره و تر بیا انشاءالله تر سبا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو تر هغې مو په لویو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشحاله اوسئ